وخه موږ سره جانزیب خان موجود دی دا ټوپۍ جنرال بس ټین چې کم دی دام د دی ټیکره او صوابۍ جنرال بس ټین چې کم دی هغه هم د دی سکه ده او دا یو کاروباري شخصیت هم دی او سیاسي شخصیت هم دی د سکه د انټرویو زما مطلب صرف دا دی چې د صوابۍ ویلج کونسل 3 کې خپل یو نیک ودرول یو کم چې د دی ځمکه خوري یو عام زمیندار ودرول یو او هغه په باري اکثریت باندې ویلج کونسل 3 غټ غټ سیاسي شخصیتو له شکست ورکه هغه د ویلج کونسل چیرمین شو نو دا یو ډېر غټ اپسټ شو لري چې یو عام زمیندار چې هغه نه مالدار دی نه باسره دی یو عام زمیندار دی هغه چیرمین جوړ شنه موږ به جانسیب لاله نه تاسو که جانسیب لاله دا راته وایا چې تاسو کاروبار هم کوئی او سیاست هم کوئی نو دا اپسټ څنګه شو په صوابۍ کې بسم الله الرحمن الرحیم زمین وجی د صوابۍ د تری ویلج کونسل خبره تاسو کوي نو د دې داسې یو دغه دی چې د دې کې چې کوم دی نو ټول عمر زمونږ ځمکې هم دي زمونږ خپل بانډه جات هم دي او دغه ځای کې زما خپل د ډېر وخت نه خپل خدمات دي چې هغه زه بلاد د هغه چې کوم دی د هغه خلکو خدمت کوم که د هغوی تانه راځي که د هغوی هسپتال راځي که د هغوی جوړه راځي نو دغه ټول خدمت زه د هغوی کوم دی کې زه خپل کاندیډیټ اری پیرې ته ودروم په تری ویلج کونسل کې دی کې راته دا وایي چې تری ویلج کونسل کې کومه کومه ایریا ده لږ غوندې وضاحت وکړئ د دې جي د جانډي د دې روډ د سر نه واخلي د ټوپۍ دې پله د چونګي خوانه دا تلې توحید آباد پورې دا علاقه ده ټوله تر کنډو پورې لګېدلې ده په دې کې جي زه چې کوم دی مخکې ما خپل کاندیډیټ ودرولې وي او هغوی ښه په باري اکثریت سره کامیاب شوي دي دا پیروم زما بچی ورته ووایه چې هغه ما ودرولو رشید خان نومې دی او هغه چې کوم دی نو مخکې هم موږ سره لکه خپل زما بچی دی لکه هغه ما ودرو او هغه چې کوم دی نو ډېر په باري اکثریت باندې چې کوم دی نو خپله چیرمینی موږ وګټله او زه سیاسي چې کوم دی نو جي زه تاریخ انصاف سره چې کوم دی نو تعلق ساتم د صوابۍ کلي جلنا سیکرټری اومي ما دا ودو ما سره ده لاله دا راته وایي چې تاسو د کوم د بل کاندیډیټ نو هغه خوم د تحریک انصاف خان پوچو جی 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 دا جی دا چې چل شو چې زمونږه د کلی کمیټي کې ناشته کلا نو هغه په سده وکړه چې یاره دا چې کوم نه نو دا خان پوچ شلک لږ کوم نه نو سیټ ورک خو په دې کې دا چې یو شو چې زما خپل چې کوم نه نو د خدمات ډیر دي نو ما دې ته وی چې زبا د تحصیل اوم چې کوم نه ته اتا ولاله ورکوم او نور چې کوم نه زما منډه تړ با تا ولا سره ونی زکه چې د پی ټی آی جنرال سیکرټری ما او زمونږ چې کوم نه ډیر منډه تړ دې پټای کی او سپیکر سیب سره زمونږ ډیر مینه ده سپیکر سیب موږ له ډیر لوی لوی کارونه کړی دا لاله دار ته وایي چې چیرمن شپ تاسو وګټو د تحصیل کونسلم تاسو وګټو خپل ویلج کونسل الته سره وټو غوښتا تا ولا اتا ولا زما په ویلج کونسل کې زما په ویلج کونسل 3 کې کنه دا ښه خبره ته کوم پاګی کې چې زمونږ برکری او هغه موږ غټلې جی خای هغه موږ غټلې اتا ولا خان لم خپل اوټ ورکړې د خسي خپل خای او دا رشید چیرمن چې دا چې کوم نه زمونږ جرنل کاندیډیټ وږي خای او زما خپل چې کوم نه نو سیاسي جون چې کوم نه نو زما تاریخ انصاف سره سپیکر سه ډیر میرا بانای دی بم باندې کارونه تاسو د کړی دی نه زمونږ چې کوم نه کم اس کم مال دی 4.5 کروڑ باندې روډ جوړ کړی دی مال دی سکول منظورې هم کړی دی اوس د خیره منګلې برتای هم کړی دی زه د سپیکر سیب او د تا الله خان او د کیب الله خان د ټول ډیر شکر گزار ما او زه به اوسم تاریخ انصاف سره او بیا به اومي مو بیا به اومي الان کې تاسو سړې مو درولې ما ته سړې مو درولې خو خبره ده چې زه د پټای تور نه کوم خدای ته وایې چې د رشید خان چې کوم چیرمن دی به اوس چې تحصیل کونسل ته زینو دی به پی ټی آی کې شمولیت کوي چې دی د پی ټی آی سړې هم دی د پی ټی آی ورکر هم دی د پی ټی آی ډیر لوی خدمات هم کړی دی او په دغه کې به هم چې کوم نه دی تاریخ انصاف په سیټ باندې کینی او دې به تاریخ انصاف سره یو دې تاریخ انصاف دیوم او زه په خپل هم د تاریخ انصاف ما او تاریخ انصاف سره به یم جی ځکه چې په من باندې تاریخ انصاف د پټه ډیر لوی احسان دی او بیا خاص کر د سپیکر سه منګه ډیر شکریا په دې ادا کو چې زمونږ د صوابۍ کلی ته ډیر درانه کتلې دي او ډیر چې کوم نه ترانسفورمري به د دې سو عام روډونه به تاسو عام پولونه به تاسو عام ګیسونه به تاسو عام
منګل سپیکر سیب ار یو کار چې کوم نه ډیر په مینا په محبت کړی دی او زمون سپیکر سیب سره ډیر مینا ده او اوس پور سره مې بیا بور سره مې بیا بور سره مې جی.